बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम زم جاوید اقبال تاسو ګورئ اقبال ورچوال اکیډمي د خپل پروجیکټ لپاره تاسو د سیکنډ سیمستر چې کوم پروجیکټ یا د بل اکسس د ډیټابیس د پروجیکټ لپاره چې کله تاسو سپلی سکرین جوړوئ د هغې لپاره پروګرس بار جوړوئ نو کومه طریقه کار دی لکه دا پروګرس بار روان دی داسې په دې طریقه باندې به دا موږ څنګه جوړو چې داسې یو پروګرس بار وشي او ستاسو ډیټابیس یا پروجیکټ لوډ شي دا طریقه به موږ زده کوو دا ما کلیک کو ډبل پروګرس کیږي لګیا دی او چې کله دا 100% شي نو زموږ پروجیکټ سویچ بورډ به راشي دا اوس سویچ بورډ نه دی بهرحال عرضي طور ما تاسو ته کنسیډر کړی چې دا سویچ بورډ دی دا به څنګه جوړو راځئ چې د دې طریقه کار زده کوو کنټرول ان یو نوی ډیټابیس به راواخلو بلینک کریټ ته به راشو او په کریټ کې به دا مور فارمز چې دي به دې کې دا فارم به راواخلو دا دوه بټنې چې کوم دي دا به موږ د دې نه ریموو کوو دې کې به یو لیبل جوړ کړئ تاسو او په شانتي لیبل به جوړ کړئ او سپیس په ووایئ چې دا ډسافیر کیږي نه دې لیبل له بیا فل کلر ورکړو موږ د کوم ځای نه د هوم نه والا فل کلر ورکړو فل کلر د دې شو ریډ یا هر څنګه چې تاسو خپل لیټ سپوز ریډ شان شو دومره دا ما جوړ کو دې پسې ورپسې بیا تاسو راشئ ډیزاین ته او په ډیزاین کې به یو ریکټینګل جوړ کړئ ریکټینګل داسې فریم شانتي ریکټینګل د دې سیټینګ به بیا موږ د ټایم سره کوو دا ریکټینګل شو او دا چې کوم لیبل ما جوړ کړو دا ما لږ شاته کو داسې دې سره ریکټینګل سره مې سیټ کوم دغه شان بل لیبل به واخلئ په تیزی باندې ما یو بل لیبل واغستو او پای کې ما 1 ولیکو سایز به ولا غټ کو او ټیکس به ولا وایټ کو وایټ او سایز به د دې تقریبا 26 شو دا شو بیا د دې د بیک گراوند کلر چې دا هم بلیک کی بیک گراوند کلر بلیک شو او دا په واستاسي ویزیبل نه داسې دا ون شو زموږ سره هغې نه علاوه له پاسه به تاسو یو بل لیبل واخلئ ډیزاین نه فار ایگزامپل دلته ما ولیکو اقبال ورچوال اکیډمي اقبال ورچوال اکیډمي د دې د لیکلم سپینول وایټ وکړو او بولډ وکړو او سینټر وکړو او لږ مخکې سایز به هم غټ کړو اقبال ورچوال اکیډمي دا خو به دلته داسې بیا د دې نه بعد به موږ لاړ شو موږ ورته ووایو چې یاره یو بل لیبل واخلئ دا دی لاندې پلیز ویټ please wait یا database loading something like that هغې پشته یو خبره داسې ولیکئ دا مې هم څه کو دا مې هم سپین کو او د دې لیکل سایز مې 20 کو 20 لږ غټ دی یا 18 یا 16 مې کو دا پوره دی پلیز ویټ database لوډ کیږي بیا به راشئ دې له به نوم ورکئ دې له ما یو نوم ورکړو چې LBL underscore count او دې له مې نوم ورکړو LBL count مې ورکړو دې له نوم او دې له مې نوم ورکړو LBL progress bar LBL underscore PROG progress دا مې ورکړو دې له بیا دې له به راشئ زمونږ دا کوم چې کاونټ والا دی یا بالکل په دې فارم باندې دلته کلیک کړئ چې فارم دلته اوس وګورئ ډیټیل دی نو چې تاسو کله په دې ځای باندې کلیک وکړئ فارم به سلیکټ شي او په فارم کې به تاسو راشئ ټایمر ته دې ځای ته به راشئ ان ټایمر ټایم خو به ورته وروسته ورکړو یا فرض کړئ زه په دې ټایم به ورکړو 60
او ان ټایمر دې څه وکړي ایونټ پروسیجر دې 3 ډاټس باندې ما کلیک کړئ او دلته به دې زموږ دا کوډ ولیکو چې می ډاټ ایل بی ایل underscore count dot caption is equal to me dot lbl count dot caption is equal to +1 بس د دې پورې دا یو کوډ شو چې me dot lbl count dot caption is equal to me dot lbl underscore count dot caption +1 چې هغه نمبر یې روانې شي دا کلوز کړئ دا هم کلوز کړئ او دا رن کړئ نو دلته اوس دا نمبرز روان دي خو دلته موږ دې ته سټاپ نه دی ښوولی چې یاره د 100 پورې 200 پورې 300 پورې دا به دغه شانتې روانې تر څو پورې چې موږ دا کلوز کړی نه یا موږ دې ته یو پوینټ نه ښوولی په کوډینګ باندې دا 236 روان دی په مخه باندې هغه نمبر یې چلیږي دا کلوز کړئ سیو یې کړئ زه به ولا فارم 1 نوم ورکړم یا سپلیش سکرین به ورکړم سپلیش انډرسکور سکرین دا لږ ساعت دپاره اپیر کېږي او بیا ډساپیر شي په خپله باندې بیا ډیزاین ویو ته رالمه نو د دې خبره خو کلیر شوه ایونټ پروسیجر ته به راشئ اوس دویم نمبر چې زموږ سره کوم یو موږ سره ایل بی ایل کاونټ او یو زموږ سره ایل بی ایل me dot lbl progress हो دا یو نو تاسو چې me dot lbl progress dot width is equal to me dot lbl underscore progress می بیا ولیکئ me dot lbl progress dot width plus 60 ولیکئ یا 70 ولیکئ 60 ها دا شو اوس دواړه به روان شي دا دې کې بیا کلوز کړئ دې کې ګورو ویو کوي نو دلته اوس پروګرس بار هم زموږ را روان شو خو دی به هم داسې روانې په خوا ځکه چې موږ خو ته سټاپ ایریا نه ده ښولې او دی به هم روانې نو دا په دې باندې بیا کلوز ښه بیا ډیزاین ویو ته راشئ اوس به موږ داسې کوو چې دغه چې کوم ان ټایمر کوم کوډینګ موږ کړی دی باید کې به موږ نور کوډینګ کوو او هغه به ورته موږ وایو چې اپ که چېرې اپ می ډاټ ایل بی ایل کاونټ ډاټ کیپشن از ایکول ټو 100 مطلب 100 ته راورسي 100 نه پاخوا مزه که چېرې دغه کاونټ والا چې دی دا 100 شي نو بیا دین ورته ولیکئ دین بیا داسې کار وکړه دین ډو سی ایم ډي یو کمانډ رن کا د څه شي د کلوز دا کوم چې اوپن فارم دی دا کلوز کا ډو سی ایم ډي ډاټ اوپن فارم خو په ستاسو سره اوپن فارم پکار دی نن سره زما سره اوپن فارم نشته خو بهرحال زه به تاسې ولیکم چې سویچ بورډ مې ورته ولیکو او این اپ مې کوم اوس دا سویچ بورډ فارم به ګوره جوړول غواړي موږ سره شته نه دې پورې دا کوډینګ رالو نو اصل کې به تاسو دا کوډینګ چې دی دا ځان سره ولیکئ په دې طریقه باندې کلوز ښه اوس دغه دا فارم خو کلوز کړئ فارم جوړوم چې هغه بیا کولاو کړئ کریټ فارم ډیزاین او دې کې ما څه ټیکس ولیکو یا څه بټنې مټنې مې پکې جوړې کړې زما دا سویچ بورډ دی switch underscore board switch board خو دا نه دی خو فرض کړئ switch board دا چې زمونږ دا کوم طریقه کار چې دی دا پې کمپلیټ شي سایز زمونږ د دې کو 36 switch board شو او بیا د دې فارم هغه پراپرټي دا پاپ او ماډل وغیره یو ایس کړل پسې دا یس ښه دا کلوز کړئ دا او سویچ بورډ نوم به ول ورکوئ دلته ځکه چې هلته ورته موږ سویچ بورډ ویلی SWITCH switch underscore board انټر کړئ ښه سپلیش سکرین کولاو کړئ اقبال ورچوال اکیډمي دا چې کله 100 ته ورسي
100 ته ورسېدو سویچ بورډ کولاو شو. خو اوس په دې کې چې کله تاسو دا رن کوئ نو د 100 پورې ګوره چې 100 پورې کوم ځای راځي چې د هغه ځای پورې موږ خپل دا پروګرس بار دې ځای پورې تقریبا راځي. ډیزاین ویو دا ورکوټی کول غواړي غټ دی دې ځای پورې رن کوئ. اوس که تاسو لاندې وګورئ دلته کې دا فارم داسې وکومه خو دلته لږ معمولي شانتې نور هم کمول غواړي او خسکی شانتې ټیک شو. یا بس د دې دا ویډ سیوا کول غواړي هلته که تاسو پروګرس بار غټ پکار جو دا ویډ والا سیوا کوي هلته موږ 60 ورکړه جو 70 کوي 80 کوي بیا به دې خوا لږ مخکې راځي. بهرحال زما دغه ټیک دی دا به پسې لږ کم کړو دا دومره دی چې دی دا کمول غواړي. یس دا کولاو کوي په ډیزاین ویو کې او معمولی شانتې دومره تقریبا دا کم کوي. صحیح شو رن کوي. اوس هم معمولی شانتې ځای پکې دی خو خیر څه فرق نه کوي. ښه یس دا سیو کوي او بیا دې خوا راشئ ډیزاین ویو ته دا به لږ ورکوټی کړو دومره پیرنه نه دی پکار خو د هغې نه مخکې دا لیبل هم ورکوټی کول غواړي داسې او دغه شانتې دا پسې هم ورکوټی کوي. پلیز ویټ به لږ پر وکړو. دې سره سره د نور هم یو دوه درې دغه کومه پراپرټي به کولاو کوي. پراپرټي یو خو دې ایونټ ته راشئ انلوډ فارم پراپرټي ته ایونټ کې انلوډ چې کله کېږي که نه نو دی دې په فل سکرین باندې راشي نو د هغې دپاره ډو cmd ډاټ میکسیمایز یو خو دا کمانډ شو دا ما کلوز کړو. دویمه خبره ده چې د آل ته رالمه او په آل کې مې ورته دا ده چې دي بارډرز کته به غواړي بارډر سټایل دا بارډر سټایل چې دی دا نن کوي نن چې په فل سکرین خو له پاسه ټایټل نه ښکاري که دا زه نن نه کوم سجل کې وک کېدی ښه ډایلاګ باکس ګورئ چې زه رن کوم له پاسه دا ټایټل بار ماته ښکارېږي ټیک شو. نو زه یم چې دا ټایټل بار له پاسه ماته نه ښکارېږي بالکل دغه شان ایریا ښکارېږي. د هغې دپاره ځکه بیا مونږ دغې بارډر سټایل ته به راشئ فارم سلیکټ دی او بارډر سټایل ته به راشئ پای کې ورته وایي چې نن ښه یو خو دا نن شو. دویمه خبره دا چې دا لږ سینټر ته کول غواړي دا ټول هر څه چې دي نو دا ما دلته کېښودل. اوس چې تاسو کله دا رن کوئ نو اقبال ورچوال اکیډمي پروګرس بار بس وخته پورې لګیایي پروګرس چې دا ځکه تپوس کوي چې دا ما چینجز راوستي دا هغه اوس سیو کول غواړم. یس سویچ بورډ کولاو شو. ونس اگین دوباره بیا ټرای کوم. اقبال ورچوال اکیډمي پروجیکټ اوپن کیږي ډیټابیس اوپن کیږي پلیز ویټ and there we go. سویچ بورډ بیا د سویچ بورډ خپل طریقه کار دی. سویچ بورډ به څنګه جوړو انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې ستاسو سره بیا د سویچ بورډ ډسکس کوم. دا به هم په فل سکرین باندې راځي او په دې کې به بټنز وي لکه څنګه چې د کمپیوټر ډیسکټاپ نه موږ ثابت کمپیوټر هینډل کو دغه شان د سویچ بورډ نه موږ ثابت ډیټابیس هینډل کو او بیا د سویچ بورډ دپاره مختلف طریقې هغه به تاسو ته انشاءالله نیکسټ کلاسز کې کومه. دا ستاسو د پروجیکټ لپاره یو سکرین جوړولو چې تاسو پروجیکټ کله لوډ کېږي هغه ټایم کې سکرین څنګه جوړېږي. د کتلو یو جهان مننه. خپل ډېر زیات خیال ساتئ او کایندلی چینل سبسکرایب کړئ. خپل دعاګانو کې یاد ساتئ. الله حافظ.